دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبات یه پارمان کلی ترازی پارمان کلی ترازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی ترازی کپلی دا محبات فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر دني موش بودي دس بوش ميمراديني والي مسافر دني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دمنار إسلامي راديو درنو أوريدنكو أو بزانجري دول دی صحابه کرامو دی سیرت منوالو په دې هیله چې روغ او جوړ بیاستی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه په سیرت کې په تیر درس کې د نوفل ابن الحارث او د عبد الله ابن زید رضی الله عنهما په سیرت باندې خبره شوې وه. د نوفل ابن الحارث رضی الله عنه اسلام راوړل او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دین ته تابع کیدل او د دې هجرت دا ذکر شوی و. د دې ترڅنګ د عبد الله ابن زید رضی الله عنه اسلام او ایمان راوړل او د دې شرکت د مسیلمه الكذاب په قتل او په وژنې کې د وحشي ابن حرب رضی الله عنه سره دا په تیر درس کې بیان شوی و. نن به ان شاء الله العزیز فأول قدم كي لأبو رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسرد بني خبروكو أو بيك وقتو إن شاء الله العزيز ديو بلجل القدر صحابي سرد بهم لدي سرى يوزيكو أو بيان بيكو. أبو رافع رضي الله عنه داد رسول الله صلى الله عليه وسلم أزاد شوي غلامه. فأسل كي أبو رافع رضي الله عنه دا دی مصر ده، په مصر کې دا دی قبطیانو دی قبیلی څخه ده. د خپل نوم په اړه علما او اقوال دی مختلف. بعض علما دا خبره کړې ده چې خپل نوم دی ابراهیم، او چا دا خبره کړې ده چې نه خپل نوم دی اسلم. ابو رافع رضی الله عنه مکې ته د غلامۍ په سلسله باندې راوړل شوی دی. د عباس ابن عبد المطلب رضی الله عنه غلام دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تر غلام دی. عباس رضی الله عنه، ابو رافع رضی الله عنه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بکه او غیلې بخششی ورکه. او د دې آزادول به په دې شکل باندې راغلل کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا زیر ورسید چې عباس رضی الله عنه ایمان او اسلام راوړی دی. د ډیر خوشحالی نه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو رافع رضي الله عنه أزادك. دي أبو رافع رضي الله عنه لإسلام واقعة أو دي موقف لأبو لهب سرى. أبو رافع رضي الله عنه خبر دا واقع بياني وإزاد عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه غلامهما. أو زيش بدي كمي كورنيك دي غلامتوب جوانتي روما دیت اسلام را داخل شوه ده، اسلام مرتسرایت کرده ده، عباس رضی الله عنهم ایمان و اسلام را ورده ده. ام الفضل چه ده عباس رضی الله عنه ببیده ده هم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم با ده ایمان و اسلام را ورده ده. خو عباس رضی الله عنه ده خپل اسلام نخ کاره کی نغواری چه دلتا یو اختلاف راشد دی او ده قوم پا ما بین کی. او بل طرف ته په مکې کې د مشرکینو اکثریت دی، نو عباس رضی الله عنه خپل قوم نه یریږي.
اسلام پټ ساتلی دی. او یو بله وجه دا هم ده، عباس رضی الله عنه په خپل قوم کې ډیر زیات مالونه خواره واره دي، چا له قرض ورکړی دی، چا سره یو تعامل لی، چا سره بل تعامل لی. نو د دې وجه نه عباس رضی الله عنه خپل اسلام هغه پټ ساتي. کله چې د بدر معرکه راغله، د بدر په معرکې کې قریشو دا فیصله وکړه چې یا به کس خپله غزوي او جنگ ته وزي، او که خپله نه وزي نو په کرا او په مزدورۍ باندې د بل کس ونیسي او هغه دې د بدر معرکې ته ولیږي تر څو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مقابله ترسره شي. ابو لهب چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تره دې په نسب کې، خپل ترې دې خو لیکن د الله رب العالمین د دین خلاف دی، دا د بدر نه پاتې شو او په خپل ځای عاص ابن هشام ابن المغیره دا ولیږه چې ته زما پسې باندې د بدر جنگ ته لاړ شه. ابو رافع رضی الله عنه وایي کله چې مونږه د بدر د معرکې د حالاتو نه خبرېدلو چې الله رب العالمین مسلمانانو له عزت ورکړی دی، مسلمانانو ته الله رب العالمین کامیابي او فتحه ورکړی ده، او مشرکین الله رب العالمین ذلیله کړي دي، وایي ځان سره به مونږ دلته په مکې کې خوشحاله شو، ځان به عزتمند احساسو، او یو اندازه قوت او خوشحالي به په مونږ کې را پیدا کېدله. ابو رافع رضی الله عنه وایي زه د بدن په لحاظ باندې یو کمزور انسان ومه، او د زمزم چینی سره یوه کوټنۍ ده، وایي دلته ناست یمه غشي جوړومه. ام الفضل چې د عباس رضی الله عنه بیبي ده، دا هم را سره ناسته ده. وایي په دې کې ابو لهب راغی او د دې حجرې او د دې کوټنۍ خواته کېناسته، وایي زما طرف ته یې شا را واړوله. په دې کې خلکو آوازونه وکړل چې هله ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب دا راغی. ابو سفیان ابن الحارث رضی الله عنه قافله را روانه کړې وه د تجارتونو او مالونو سره، او دا مکې ته راورسېده. نو په دې کې ابو لهب ابو سفیان ابن الحارث رضی الله عنه ته وایي راشه زما خواته کینه چې ماته د بدر حالات بیان کړي چې څه قصې دي. وایي کله چې ابو سفیان ابن الحارث رضی الله عنه د دې خواته کېناسته، خلک ولاړ دي. ابو لهب ته نه پوښتنه وکړه چې کیف کان امر الناس، په بدر کې د خلکو حالات څنګه وو، د بدر نه خبر کا. نو دا ورته په ځواب کې وایي وایي هېڅ شی هم نشته دی، خبره دا وه چې مونږ د دې قوم سره چې هغه صحابه دي دې سره مخامخ شو، به شروع راباندې وکړه ځینې وژلو څنګه چې خوښه وه، او ځینې بندیان کولو. خو بیا هم ورته دا وایي زما د په الله باندې قسم چې زه دا خپل ملګري دا قریش چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقابلې ته راوتلي وو، زه دا نه ملامته کومه. وجه دا ده، لقينا رجالا بيضا على خيل بلق بين السماء والارض، مونږ په دې جنګ کې د داسې کسانو سره مخامخ شو چې هغه په برګو اسونو باندې سواره وو، تک سپین سړي وو، او هېڅ شی د دې مقابله نه شو کولی، او هېڅوک د دې مخې ته نه شو ورتللی. ابو رافع رضی الله عنه وایي کله چې دا خبره وشوه، وایي ما وویلې تلک والله الملائکه. ابو لهب ناست وي، ما وویلې زما دې په الله باندې قسمي دا ملائکو الله رب العالمین را لېږلي وو د مسلمانانو د مدد او د مسلمانانو د نصرت لپاره، او دا د الله رب العالمین یو ناشنا احسان وو چې الله رب العالمین په دې صحابه کرامو باندې وکړه. په دې کې وایي ابو لهب یوه تیږه راواخیستله او په ما باندې ګزار وکړ. نو بیا ما بیا وویلې چې تلک والله الملائکه، نو بیا وایي ابو لهب یوه سخته سپیډه ما له راکړه تر دې پورې چې زه ورسره په غیږه باندې ورغلمه او زما او د دې په جنګ شو. وایي زه دې راوچت کړم او ځمکې ته یې راویشتلمه، او بیا په ما باندې کېناسته او ګزارونه یې راباندې شروع کړل، د خپو لاندې په وهلو ټکولو کې راوستلمه. وایي زه کمزوری سړی ومه. وایي په دې کې ام الفضل رضی الله عنها چې دلته ناسته وه، وایي دې یوه تیږه راواخیستله، او ابو جهل یې په دې سر باندې وو او سم خطرناکې زخمي کړ، او ابو لهب په دې سر باندې وو او ابو لهب زخمي کړ. بیا ابو لهب ته وایي
تستضعفه إن غاب عنه سيده. وسكذي السيد عباس رضي الله عنه نستدن تا دا كان زور غاديو بدي باني ظلم وزياتيك دا خبرة كلا أبو لهب تا أم الفضل رضي الله عنها وكلا وذا يشتا روان شو دير زليلة أو شاي منترا وارا ولا أبو رافع رضي الله عنه وزما دي فاللاباني قسمي ما عاش إلا 7 ليال حتى رماه الله بالعدسة فقتلته. لذين رست ويدي وش بيب مكيكي تيريك ليو داغين رست الله رب العالمين دا بعد سمر استيابان دي مبتلاك شكرا دا بدي مر استيابان دي ومبتلاش ومردارش بچوي بريخوست مدي دوش بي او يادريش بي بكور كي بروتو ترتي بوري چي بدبوي شورو كلا او دي قريشو عقيده دا و اغي بويلي چي دا عد سمر استيادا دي يونا بلتا نقل كيجي لکه سرنګه چې خلک د طاعون او د وبانه یریدل تر دې پورې چې د ابو لهب بچو ته د قریشو یو سړي پیغور ورکه ورته وی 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 حکما الا تستحيان تاسو نه شرمیږئ ان اباكما قد انتن في بيته لا تغيبانه ستاسو پلار په کور کې پروت د بدبویه شوی دی بدبویي کړې ده او تاسو دا نه خښوئ. دې بچو ورته ویلې مونږ د دې دانو نه یریږو د دې عدسه مرستیا نه یریږو دا به مونږ ته رانقل شي. نو دې قریشي سړي ورته ویلې راځئ زه درسره یمه. وایي غسل یې مولور نه کړل یوازې یوازې لرې نه یې په دې باندې اوبه وشیندلې او بیا یې مکې کې په یو اوچت ځي کې دیوال خوا ته وارته او تیږې پې بره ور وارته ولې تر دې پورې چې دا په دې تیږو کې راپټ شو. دا د ابو رافع رضی الله عنه خيرو او امدغشان دي ام الفضل رضي الله عنها دي جزاري وبركته شي ابو لهب الله رب العالمين دغزيت ورسو. يا ابو رافع رضي الله عنه جهادنا دي رسول الله صلى الله عليه وسلم في صحبتك. ابو رافع رضي الله عنه دي بدر دي معركين رسا مدينة هجرتك اولتا دي رسول الله صلى الله عليه وسلم سر جون تيرو تر دې پورې چې د احد معرکه راغله احد ته ابو رافع رضی الله عنه حاضر شو. هغې نه وروسته خندق معرکه راغله د خندق غزوې ته هم ابو رافع رضی الله عنه حاضر شو. بیا د دې نه وروسته چې کومې معرکې او کوم مشاهد راتلل په هغې ټولو کې ابو رافع رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شریک شوی. سلمى بنوم باني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوبين زوا داهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أزاد كلوا أو دا بيا رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو رافع رضي الله عنه تا بنكاباني ورقرا أو بيا دي نكابا أثر كي الله رب العالمين ديلا يوزي ورك عبيد الله ابن أبي رافع تداد علي رضي الله عنه كاتب همو علي رضي الله عنه لبار بي كتابته لكل كول. أبو رافع رضي الله عنه سرد دينة قبتيو دبل زنا راغل سرعو پا مكيكي وسيدو أو پا رسول الله صلى الله عليه وسلم بان إيمان وإسلام راوڑيو نسب كي جداو پا قوم و پا قبلي كي جداو و إيمان وإسلام دمر رانيز دي كدو چه رسول الله صلى الله عليه وسلم دا د خپل قبیلین او د خپل کورنۍ نه حسابو په دې معنی سره هغه احکام چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کورنۍ لپاره دي چې هغه زکاتونه نه اخلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو رافع رضی الله عنه ته ویلی چې دا ستاسو حکم هم دی. یو روایت چې امام احمد بن حنبل رحمه الله خپل مسند کې امام ابو داود رحمه الله په سننو کې ذکر کړی دی د زکات په باب کې امام ترمذي رحمه الله په زکات کې ذکر کړی دی او باب یې لګولی دی باب ما جاء في كراهية الصدقة للنبي صلى الله عليه وسلم واهل بيته ومواليه. د دې باب لاندې علماو دا روایت ذکر کړی دی ابو رافع رضي الله عنه وي ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على الصدقة. رسول الله صلى الله عليه وسلم یو کس د زکات د غونډولو لپاره ولېږه. فقال لأبي رافع وذي كس أبو رافع رضي الله عنه تبيلي انطلق معي فنصيب منها
لازم ما سره لارشه او دې زکات نه بس برخه واخلو. دا معنی نه و نعوذ بالله چې پغلاو یا په پټه باندې مونږه دا زکات واخلو، بلکې معنی دا ده چې والعاملین علیها، زکات کارکونکي هغه کولای شي چې زکات واخلي. وای ما ورته ویلې چې دا کار خو زه نه کوم مگر کچیرته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما را اجازه راکی. وما ورته ویلې چې حتی استأذن رسول الله صلی الله علیه وسلم فاستأذنته فقال يا أبا رافع إن مولى القوم من أنفسهم إنا لا تحل لنا الصدقة. وما تكلد رسول الله صلى الله عليه وسلم إجازة واختلا رسول الله صلى الله عليه وسلم راتوي لي شي أبو رافع دي قوم غلام دا دي غيون يسابيقي أو زمن لبارة زكاة خستل دا من دي زكاة زکات دا د خلکو د مالونو خیره ده، نو ستا لپاره هم نه دی جایز چې ته زکات واخلی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو رافع رضی الله عنه ته څومره اوچته مرتبه ورکړه، ویویلې ته د بنو هاشمونه حسابې او دا ټول د دین او د اسلام برکت و. ابو لهب چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تره دی، خایست نه په هغې باندې تمامه ده، خو لیکن دین و اسلام پکې نشته دی. الله رب العالمین د هغې د هلاکت لپاره قرآن کریم کې بسته صورت راولېږه، د هغې د تباهۍ لپاره او د هغې د ښځې د تباهۍ لپاره الله رب العالمین په قرآن کریم کې وحي راولېږله چې دا وحي به تر قیامته پورې لوستلی کېږي. ابو رافع قبطي دی، په بل تعبیر باندې د فرعون د قومیانو نه دی، خو لیکن په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او اسلام راوړی دی. اسلام دی وجنه ابو رافع رضی الله عنه ته څومره اوچته مرتبه او څومره لوی شان ورکړی شو. اخیره کې د ابو رافع رضی الله عنه وفات کېدل. ابو رافع رضی الله عنه د عثمان بن عفان رضی الله عنه د شهادت نه وروسته وفات شوی دی. یو بل جلیل القدر صحابي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې هغه عامر بن ابي وقاص رضی الله عنه دی. عامر بن ابي وقاص رضی الله عنه د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه ورور کېږي خپل. د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه سیرت هغه مخکې بیان شوی و. د عامر او د سعد رضی الله عنهما پلار ابو وقاص باندې مشهور د خپل نوم دی مالک، سعد بن مالك او عامر بن مالك. دي عامر بن مالك رضي الله عنه ده نسب لري په دي شکل لا عامر بن مالك ابن وهيب ابن مناف ابن زهرة ابن كلاب. دي عامر رضي الله عنه مور حمنه نميجي حمنه بنت سفيان ابن أمية ابن عبد شمس. عامر بن ابي وقاص رضي الله عنه دي سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه رس ايمان واسلام راوړه. دا یو رسم کسته چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان واسلام راوړه. کله چې عامر رضي الله عنه ایمان واسلام راوړه، نو د ډیرو اذیتونو سره او د ډیرو تکلیفونو سره مخامخ شو. قریشو دې له تکلیفونه ورکړل، حتی خپله مور د دې حمنه بنت سفیان هغه هم راولګېدله او د دې په تکلیف او په تعذیب باندې شروع کړه. نفسي تعذیب یې ولا ورکو، ذهني تعذیب یې ولا ورکو، تر دې پورې چې بیا عامر بن ابي وقاص رضی الله عنه حبشو ته هجرت. امام ابن سعد رحمه الله دا واقعه ذکر کړې ده. د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه په سند باندې هغه وایي زه غشي شتلو ته تللی وم، چې کله راغلمه ګورمه خلک راغونډ شوي دي، او د دې خلکو د راغونډېدلو سبب هم دا دی وایي زما مور حمنه بنت سفیان او بل زما دا ورور د عامر دی ایمان او اسلام راوړی دی، په دې بنیاد باندې دا خلک راغونډ شوي دي. ما ورته وویل چې ما شأن الناس، دا خلک څله راغونډ شوي دي؟ وایي هذه امک قد اخذت اخاک عامرا تعطي الله عهدا. وایي دا د ستا ورور عامر ایمان او اسلام راوړی دی، مور دې قسم کړی دی چې زه به سوري ته نه کینم، خوراک به نه کومه، سکاک به نه کومه، حتی یدع الصباوه، تر دې پورې چې عامر بن ابي وقاص رضی الله عنه د دې صابیتوب نه او دا کوم نوی دین چې انتخاب کړی دی
چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې اسلام راوللی دین خلاص نش. سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه چې خپل مور خواته راغې ورته وي څه قصه ده؟ مور ورته وایي چې زه به سوري ته نه کینم، خوراک به نه کومه، سکاک به نه کومه تر دې پورې چې زما دا زوی د دین او د اسلام نه واپس نه شي. او په دې خبرې باندې قسم وک. سعد رضی الله عنه ورته وویلې چې دا قسمونه مه کوه، دا قسمونه به دې ورته ورسئ. نو دا ورته وایي زه ستا په باره کې دا قسم نه کومه، د خپل نیک زوی په باره کې قسم کومه. بیا الله رب العالمین د دې په باره کې دا آیتونه هم رالېږلي وو: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. كدا مور وفلار فتابع ندا كوشش كي تتدي الله رب العالمين سر شرك وكي دين بريك دي إسلام بريك دي ندي ببعركي الله رب العالمين وي مسلمان تا تتدي مور وفلار خبرا فدي بابكي ممنا. هو صاحبهما في الدنيا معروفة سرد دينة مور بلار دي كافر دي مشركان دي دنياي أمورو كي داغي سر خص وحبت أو خمن قرطوب كوا داغي قدر كوا داغي احترام كوا فغيو باني مسرب فغيو باني خرچة كوا. عمر بن أبي وقاص رضي الله عنه دي خبل إيمان ودي خبل إسلام نتيرنش. عمر بن أبي وقاص رضي الله عنه دي أحد معركيتا حاضر شوهده او دی وحدنا روستا چې کوم غزوات راغلي دي باغې کې حاضر شوه دي. حبشوتا عامر ابن ابي وقاص رضی الله عنه په دویم هجرت کې تلو. جعفر ابن ابي طالب رضی الله عنه چې کله د حبشو نه راته بیا د هغې سره یو ځای راغې، د عامر ابن ابي وقاص رضی الله عنه وفات کېدل. حافظ ابن حجر رحمه الله په الاصابه کې دا خبره ذکر کړې ده چې د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه په خلافت کې وشام كي عامر بن أبي وقاص رضي الله عنه دنيانا رحلة وكر. داود رسول الله صلى الله عليه وسلم بصحابوكي لدوو جيل القدر صحابو سرت شيو أبو رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم جداد عباس رضي الله عنه غلام أغي رسول الله صلى الله عليه وسلم توبخ. بیا چې کله عباس رضی الله عنه ایمان او اسلام راوړه، رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوشحالۍ کې او په زیری کې ابو رافع رضی الله عنه آزاد کړ. او بل د عامر ابن ابي وقاص رضی الله عنه سیرت چې د سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه ورور دی او اسلام راوړلو کې ډیر تکلیفونه لیدلي دي، هم د خپلې کورنۍ نه او هم د عامو قریشو نه، تر دې پورې چې مورې د خوراک او سکاک نه ځان بند که چې زه به خوراک او سکاک نه کومه، سوري ته به نه کینمه. خو عامر رضی الله عنه اسلام او ایمان چې لویه سرمایه وه دا یې د لاسه ور نه کړه. بیا چې په بلې خپرونې کې ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم، تر هغې پورې په بخون کې رب العالمین سپارم هر چېرته چې یاستئ کامیاب او بریالي اوسئ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درينوي يا واتساب.